الرحمن الرحيم. السلام عليكم. زيم ستاسو رور ستاسو هوست ستاسو ملغري نور البشر او زمون ده پروگرام نون ده ده مسافرو خواخا يعني ستاسو خواخا قدر من ده قطن کو زمون ده پروگرام ده مسافرو ده پار سپیشل هر ویک کی رازی ننه راز شپگنی مو نوالي دوانی بجو پوری بتاو سرا ده دوبه ستوڈیو نا نیخ پنی غیو امید لرم ګرانو کتونکو چې تاسو به تیر شوې هفته ډېره زیاته ښه تیره شوې او در روانې بعد خیر غواړو. څنګه چې تاسو ته پته دی زموږ د پروګرام کانټینټ چې کوم دی ډېر سپیشل وي. څنګه تاسو ته پته دی یو یونیک غوندې ښکلی شان ځای ته مونږ تاسو له چکر درکو او هغې سره چې کوم دی یو ښه شان سونګ وي اولډ از ګولډ او نور پکې هم ډېر ډېر څه وي تاسو پکې مونږ ته لایو کالم کولی شئ. نو قدرمند کتونکو زمونږ دې پروګرام کې تاسو پته چې زه پکې یوازې نه یم اوس تاسو بسکرین باندې کتی شئ مخامخ ما سره چې کوم دی زمونږ مسعود خان هم ناست دی. مسعود خان ډېره مننه نور البشر. فرسٹ آف آل تھینک یو ویری مچ. ماشاء اللہ ډېر ښایسته آغاز اوپننگ اور نن خو بالکل اسکرین باندې دواړه یو ځان کړل چې مېلو نن بو اوپننگ وکي زو الله ونه سیټ دا بات کې براشه هغه تاسو سره چې ګلې ګلې ودیشو کولې چې کومه کیمرې ته ګورو نه نه نن بالکل ایکټیو راغلم دا خو پتا ویلی ایکټیو مې بدرته چې پروگرام میډل کې ودرته خیم چې ویلی ایکټیو نن صحیح شو بالکل گپ شپ لگاو مینوال سره خبرو کو ان شاء الله. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم زما دلرو برخ وګو رونو زړه پوری مینوالو د ګرد نړۍ پښتنو رونو میندو مشرانو کشرانو زم ستاسو ملګری ستاسو هو ستاسو قربا مسعود خان یو زلبې تاسو په درنه خدمت کې حاضر یم. امید لرم چې تاسو به روغ جوړ وئ خوشحال وئ او خپه موضوع کې وئ او ماشاءالله تاسو 13 هفته ماشاءالله بو ډیره خاطر شوی اور فرسٹ اف آل آئی وڈ لائک ٹو تھینکس ٹو آل آف یو تاسو ټولو یو جهان مننه چې تاسو اسپیشلی خیبر مڈل ایسٹ چینل خوښوئ پروګرامونه خوښوئ اور خاص کر مو پروگرامونه خوښوئ. تھینک یو ویری مچ. او څنګه نور البشر تاسو ته پورا اوپننګ کې ویلو چې دې پروگرام کې تاسو لپاره هر څه دي دی کې تاسو لایف کالم دی اور تاسو را گپ شپ دی او نن یو خاص سیگمنٹ هم دی نور البشر تاسو ته پتا دی. ها بالکل را پتا دی چې زمونږه آزادې روز روانه دی. بالکل نو زه هم چې ایڈوانس کې دی جشن آزادی کے ہمیں مبارک ما طرف نہ تاتم جشن آزادی مبارک اور ٹول پاکستان تھا ہو از واچنگ اس ہماری طرف سے آپ سب کو جشن آزادی مبارک ڈیڈر مبارک شہ ایڈوانس کے اور انشاءاللہ زمونگ بڑے یہ خوند پروگرام ہوں یہ جشن آزادی پر ازمانی بالکل سورج زمونگ لیجنڈ دی سورج زمونگا سینئر دی سورج توس تھا پتہ توس ڈیڈر زیادہ مینا کہے نو آزادی پر پتہ سو انشاءاللہ پہلا غلطی نہ چکے دبئی سٹوڈیو نے توس زمونگ ڈیڈر خ پروگرام بھی اغم گورے بالکل لائیو پروگرام چکم بھی انشاءاللہ خاص چکم 14 اگست پر تاسو وګوري ټول موسرا سینئر اینکرز وناسي او تاسو سره مو غپې شپې به لګو هم دې ازادي باره کې چې را څنګه تاسو خپل سلیبریشن څنګه ازادي څنګه آپ کیسے سلیبریشن کر رہے ہو وہاں پاکستان میں یا دبئی میں جہاں بھی آئے ہو چینل کلا کلا ما بدل شي خا دې کې مخابره کر من ما خیر دې زکه چې کوم نه ستا جذبات داسې شي کنه بیا چې تاسو پته چې خوشحالي رواني اور بل چې گلته په سیټ باندې کې نه نو ما دلګي چې بس بیا تو ور ډوب شي دی ویورز نه نه بس زه بعد بالکل ویورز ما ته مخ مخي اور ته مې خیر ته خو ما سره نږدې نه سه لیکن خاص ما کنسنټریټ ویورز سره وی هميشه دا وته ته پته دي. ها تیر شي هفته مسعود خان څنګه تیر شو یاره ماشاءالله ډیره خاطر شي اور سپیشلی زه هميشه بو يم یاره ثانک یو ویری مچ ټو الله کوم چې مومینا والدي خاص کر ویل یار ډیر یار شوق سره کوم چې ایوټی خیبر مو کو پروګرامونه دي ډیر شوق سره ګوري کوم چې مو ویکلی پروګرام وی ایوټی خیبر والا ایوری پروگرام یار بریلینٹ گڈ فیڈ بیک رکھ رہے مینا والو طرف نہ یار نو آئی وڈ لائک ٹو اسپیشلی تھینکس فار دیم یعنی بالکل بس لگا خبر دار تھا مسعود خان جشن زادی میں روانہ دے صحیح شو او تس تیاری کڑی دی یار تیاری خطا تا تا خطا دے گنا چا ہمیشہ مو چ کلم تیاری کو پاکستان کے مو چ یو سیلیبریشن یو ڈیر ڈیفرنٹ ہو لیکن ددی دبئی یو سیلیبریشن ڈیفرنٹ دی اویری در تیم یو ماسرا ڈیر خبر دی بارے کے چ کل دبئی کے جشن آزاد جشن آزادی راشی نو ٹول یو پاکستان پاکستانیوں کا ایک ٹھاٹا مارتا مارتا ہوا سمندر روڈوں پہ نکل آتا ہے اور پھر پاکستانی ملی نغمے آن دا روڈز اور گپے شپے اور ان علاوہ مطلب جذباتی مطلب یو نیشنل مطلب کم چا قومی جذبات بھی کرنا نا او بے کم ملی نغمے بھی پاکستانی یا ہو بے ٹول فیمس تھی نو یہ بل فیلنگ دے یار میں نام مزہ بک ان شاء اللہ دیو ہم تو پتہ چھ گمنے مونگا خیبر ٹی وی فیملی سر یو او دے زنہ بنے خ پنے گئی دوسرے کتن کو سرونڈر زیادہ مزہ بک دیر ایکسائٹڈ ٹیم ہوتا رزے ہتم دیر زیادہ لگی دی او پاکستان کی ٹیم تے صبح نیوز وغیرہ کو بگور بالکل گمنے خلق جوش کی بالکل پورا پاکستان کی جوش و خروش شروع دے خاص کر چے ویلے سبانا بل سبا 14 اگست تے کنا نو چے کلا وی 14 اگست راشی او بے تا تو پتہ دا خاص سوخان سے بتاوے ما کنا ستا خبر بجاری دی من گپ شپ لگو ہول کی شان بریک تے بریک نہ مت بیرازو صحیح شو قدر مند کتن کو یہ ہول کی شان بریک بریک نہ ہلو مسعود خان چر تو سوچ کے تلے لگا صبر کا یار دا کم دے دسی زیت دی بودم تو بالکل خوف زدہ شو بالکل صبر کو بوس کم یار بوس کو ضرور اس کا
خورشید خان مونږ چې کله دې ځای ته ورسېدو اول خو دلته کښې به ویور سره دا ووایم چې کله دې ځای ته ځای المدام ګوست ټاون ویلج ته ځای نو تاسو سره ګاډی کم از کم 4x4 پکار دی بالکل لار مکمل رمل دی څنګه ډیزرٹ ته مکمل لگا بس رمل دی او تقریبا 30-35 کلومیټر به ته په رملو کښې چې کوم دی مطلب او دلته کښې چې کله ته لاړ شي نو خلک وایي لکه د بار نه اوس تا وکته کنه ډېر زیات ښه لګي دلته لاړ شي او د رمل عمل دی زه پکې دوه درې پنځه یېرېدلې یم زما نه پکې خورشید به یې رک شو رک شو در نه بالکل هغه پکې رک شو نو دا دا یو سوسایټي وه یو سیټي وه لکه مطلب دې کې د کورونو تاسو وکتل یو سایډ ډبل سایډ د یو ګیټ لکه بس یو وړه غوندې کمی سوسایټي جوړه شوې وه او د دې دغه چې کومه دیوالونه کومه آبادي کومه شوې وه هغه اوس هم هغه شان مضبوطه وه خو حالانکه زما خیال دی چې د رملو دغه د وجې چې کوم دی هغه بالکل فل شوې ده بالکل اب عطا کتری جی بالکل کم کورونا ہوگا نا بالکل بریڈ شوی دی مطلب دفن شوی دی کہ اور یو پورا اسرار ہریو کمرہ مچ وکا دا کنا کیمرہ ور کے لگا زوم کی دور میرا ہریو کمرہ بالکل پورا اسرار کری دا بالکل بالکل اور آبادی اسم آغا شن خک لگا او بالکل روغ آبادی دا خوبا رمول دا وجی خوب یو دم در خلق کتون کی چیز چکر لزی ویلی دام تا سنگ سوری تا خبر تو کٹ کم دام لگا دس زیادے کنا جی خاص جو سیلنے او دے پارا مطلب دس زیادے ٹورس پلیس ارسو گیج یلا المدام گھوس قدرت خدا جمعه چې د ګلمنګ لاړو او دن نه لاړو فرش څنګه دا فرش ته دغه شن کلین دا فرش کوم ماشاءالله دا خدا سیستم خدا دی ومانه کنه چې ګوره جمعه ډېر حفاظت شاید بالکل صفای ساتل مطلب سوګم راته شي ټورس سوګ چې موس ټایم دی موس ورکه کوي شي عبادت ورکه کوي شي او د دا یو خلا ده د ګورنمنت ماشاءالله دبي هم دا خلا ده او بل ته دا ونه وکته دا په خمسدار چې کوم دی ولاړ دی خو دی ونه بارکه مونږ یو لکه ته ورېدل ولې کې چې دې کې هم ډېر یریدون کې لکه تا ته پته شپې یریدون کې والا چې کوم دی هغه سټایل داسې جوړو چې تا چې هغې ته کتل نه یریدي را یریدې ښه مطلب نو نمای دې دا دی کنه یا مثال گھوسٹ مطلب نو تا یری شي مطلب اینی ټایم گھوسٹ کہیں سے بھی آ سکتا ہے آپ کو دبوچ سکتا ہے نو ډېر ښکلی ځای دی خوشحال پروت دی او بیا هم زموږ ځای چې کوم دی ویزیټر لپاره ښه دی کلاو دی یو ای گورنمنٹ چې کوم دی خو کلاو پرې خدنو بچا کرے پکې وخی مر نو ما خو نن ورکی چکر ولا کرم زور خ غبراو شم ورکی صحیح خبر درته نه تاسو دلته بوزم خ نه زه خو خ غبراو شم که نو کی دیش دوه درې کسان لا جوړ بیل خو نشوت لای کنه تاسو خو پته دی هم ټول ډر لګ رہا ہے نا آپ کو پتہ ہے نه لګ بس مګو نه یری نه بس چې تاسو سره سره ای بخو صحیح دی ستکم زین وختي په تمه دا وې ستار بنه یو تاسو کوم خ چې زما خپل لکه مونږ دلته کې د چې د وی ای پی مطلب هوټلز یو د جګم دی یو ای ول کم زیرا دز وی ای پی ماحول دی بالکل خو لکه اکثر چې مونږ سهرات لاوټ وی دز ستر عبد الله شنو مونږ دز خو نه کوي بالکل نو ستاره سي خو کم چوایس ستا جګم دی دا بلډینګان دا د سی یو د وی ای پی ماحول څخه ته کې ساده خو زه غواړم ته خبر مړم کوم شپه لګو مو سره کول نه ها السلام علیکم و علیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو جی زما خو ګورو راستاسو امیر سیف بھائی جی هر کله ته وایو ڈیوٹی ڈر خدے کو مونگے ویٹ کیوں کرے مونگو یار چکن دے امیر سید بھائی سفا تو ہوں لگے میم کو خیر سر چوٹی ہو پورا ہمارا تو تو لگا نا چوٹی نا ڈپٹی زمون ڈیوٹی دا رنجی زمون ڈیوٹی زمون دے سی فوڈ فوڈ ایٹم دی کنا غینے مل ہو دا غدی انسانان ہو زنا اور خوراکی دوانو دا غدی نو ائی کہ مونگ دی دوانا خوراک کر سو کنا خوراک دا غیو فراگون بغیر خدا کا نہیں کی ادھر امیر سید بھائی ترشے ہفتے ختے رشو روان جی کمیں چودہ سر روان نے چودہ اگست ہو بالکل چودہ اگست ہو زمون یو ډیر د خوشحالی ورځ ده دا زادی ورځ ده نو دا وړه ورځ نه ده ډیر غټه ورځ ده جی بالکل دا نو بس دا یو پیغام به تا
مشکل دا ڈیزرٹ یو المدام ہوتا وہی دا علی کی راضی یو ویلیج دے یو سوسائٹی دا وڑا کون تگی ہاں جی نوڈر خول زیر چتو مکمل ہو چکر ہوتا لگا ناغین مسعود خان نے نال تگی بوتل ماشاءاللہ ڈیر خاص دے دے مطلب ٹورس دے پارا کا سو تو سو کے مطلب فارغ ہے یا سن ٹائم ٹائم بس لاش چکر ہوتا لگا بالکل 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 انشاءاللہ بس کا خیر کر دا ولا غیب ایرم ایرم خور بدل کی شکر کنا پیکج بتا سو ہم کر پروگرام کڑی کر کنا نم دے ریکارڈنگ خطرناک بالکل بالکل زین سید بھائی مرگری یاران دوستان دے ٹول خدی ڈیوٹی دے خراب ہے ٹول الحمدللہ الحمدللہ ٹول مزیدار خاص حکمت دی الحمدللہ بعد 14 اگست کی بس وڑو کی غن کے پیغام ور کو جی جی بالکل بالکل ورگا زما سپیشلی زوانان ہوتا لکنی وی کل چکم دے زم کنا نو اگوی تے زما گزارش پہ تھیو موٹر سائیکل ویل ویل لگا ہونا کی کنا کا سلی سر دغه خبر چې تو باسی اٹر تار یا وغه کنا کا وزن نو لگا بالکل خمه دې دین ان ګوري زو کوي بل موټر سائیکل پلیز خدای خاطر کوي چې مچل وي خاص کر کی پرش کی لکه پدې شپه رش وی کنا فورز مرش وی جی دین ان ګوري زو کوي دا غنه پیدا کل دې نو کوي په بل غټ گاڑی کې ګرځي درو کوي کنا بالکل صحیح او د خپل ملک د آبادی د پاره سوچ کوي د خپل ملک چې ملک کی منټون میلاو نه پنجاب او نه سندیو نه پټان او نه کنا یو پاکستانیان شومنګا یو پاکستانیان بالکل دا د خسا خبره وګړه د خپل وطن د کامیابی د پاره او د نوی نسل زمونږ د او آنی والی اولاد د پاره مونږ سوچو کو خپل وطن یو خستا آباد کو بالکل جی بالکل ډیر خطر ډیر خلاص د ورو کتون کو دا سپیشلی د گرین ٹری د غم شروع ده کنه لکا د بوټو لګولو وخت هم ده بالکل د دې چې کوم دا ویل ویل کوم د دې په پیسو باندې وایو او سره سلور بوټي یو سرکاري روډ په غاړو کرو ها بالکل نو نو دا به زمونږ د فاره یو فائدہ منوي د قوم د فاره وانه والے نسل د فاره کنه ډېر ډېر خبر ده شه خبر ده خو په جنوب دې منی ادونه پیسې یې سکو په نه دغه فالتو شي زونه معنی نه غیر خدای نه دغه خبره گرین لیسا بوټي والو هغه اوله ګو دغه بوټي کنه والو بوټي وکړو په بالکل فوض کنه نو بس هغه یو وړو کې بوټي دیولې نیوی دا ګلاب ګل دیولې نیوی بالکل صحیح خبره وکړو گرین گرین کنه نو بل هغه د فرضا زما یو پیغام دی بالکل ډیر مننه ډیر مننه یا زبر یو ما دغه ته سلامونه کوم یو سو مرګ جی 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 بالکل ډیر په نه کوم خیر جی جی مې مسکات کړي ما مزامین بیا له کړي سره خان بھائی دی جی احمد اللہ دے اگر خپل مارګری دے اگر دیوالہ ټول دے سلامونا نوشا بھائی سعودی کے زرین خان دے شیر علی لاری جی او پیر محمد یاسین دے پیر محمد یاسین پیر محمد دے اور دیر حاضر انم شیر بھائی دے گل فقیر دے علین الخير کی او بیا ټول دے دے سلامونا زمونږ او ډیر ډیر خیستا زمونږ مشر زمرد بنیرے سے بغتم دے سلامونا چا مون تاسو ته وعلیکم السلام کی زوارار مون تمه کی تراولی کنه نو بازار ډیر خوشالي خبره ډیر مننه جی ډیر مننه مرسی دې سره کول کوم زم ما ټول پښتنو ته زم ما ټول پاکستانیانو ته ایڈوانس کی جشن ازادي 14 اگست ډیر ډیر مبارک شه ډیر او خپل امن کو سي سکون کی اوسه خوشاله اوسه او یو بل سره مل ملاو کی اوسه دا طرف غری ختم کی دا پټان او پنجاب او سندیا بلوچستان کنه دا شي نه دمن نو باسي بالکل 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 شي نه صرف زمو ته سیاست دان په زمونو کې اچولي دا راغه دا ځای شي دان ختم کو ډیر مننه مرشد بھائی ډیر مننه جی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ډیر خسته خپل میسج امیر صاحب والا چې یاره کوشش کوي چې جشن ازادي ریس دے کنه نو دې کې مو زیاتر ینګسٹر سکی ون ویلنګ کوي ون ویلنګ خو مطلب اونې ایک ټایر پہ اپ سیم مسعود خان ہاں
په دې باندې هم ته خبره بګو ځکه چې مخکې به سره ګپ شپ لګوم خو دا دی چې کتونکي به انتظار کوي د زمونږ اولډ از ګولډ ښه نو سونګ انتظار به کوي څه خیال لزم چې بوله سم لکه دماغ لږ نور هم ریلیکس کړو ښه ښه دی لویل زه خو لونه ګبراو هغه ته او کنه بالکل کله باندې کتونکو یو ګان چې کوم زمونږ پروګرام چې مخکوله دا غریډي د سودي مزه وال د منګي ویلکم دی چې خپل پروګرام کې د مسافر خو ښه یعنی تاسو خو ښه مسافر خانه گانا خود اور سنگا گانا مو اور دا لیکن تا ریتم برابر شما ما خو پیر مو شو سٹارٹ ہم دا خیال نو گانا دا ردی کنا ردی دا دارتا لا گانا خو راضی و میرے بزل کی میں ہاں مطلب دا چے زمزما کے حکم چے مو سبحان اللہ نا یہ زمزما کرے نو وکا کا کرت لے شی دا سو کو پتا تھا دا دی دی بری کے زوان دا ماشاءاللہ ڈیر خس سنگر وا مو خیبر کی پی کے مطلب گلنار بیگم گلنار بیگم ڈیر خس سنگر وا او بلتا خیال کنا مسعود خان دے دی گانے تے سو ما سوچ کولو ہاں چلگا پا دا ٹائم کیو خلق ڈیر ایڈوانس ہو گیا سن ور پخا دور ہو گیا بالکل نن 35 40 سا پہلا او بل چیز من کم دا کولا دا کولو دا خیال لگلو اس نام اس پلاس کی گندی منگی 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 بالکل تے بغیر کی منگیش تا منگی ویری نہ تا مو ور دا منگی نہ مو ور دا گڑی ہو نا گڑی مو سراشتا او خیال لگلو دا منگی چھ بگم گورو کے بلگی دیو کنا نو مشرانو زما خیال خوش گنس مانو خیر دی کیدی شوبا خیال لگا کلا چھ بوبا اترالو لے مات پہ کو ڈیزل تو بگی ماتے دلوں بالکل خاص کر ودونو لگا چا ودو بو کنا دا منگی بو خلق متولے دا یو رواج ہم دا رواج بل سورا مزہ بہ کولے جے منگی بہ جے گنے بوگا مانی کے ہو پترخ کے بیونی اور روان بو خو ہوندا چھ پاک یو بو ال تبکین استے زنا نا گپ شپ بے لگو لگا بس منگی را ڈک لو تا تا پتہ واورے سارا ضرورت نو بات منگی کی اوپر ڈاکی دی کنا کلا اس کا بالکل یخ بو باور کی وی دام یو خلا دے منگی نا فلٹر وی نس نس کل وقت نو خبر مکولا جی اگانا ڈیرا زبردست اگانا اور گلنار بیگم پواس کے اور گلنار بیگم بری کے دام جیرا دی مو پختنو دی پر ڈیر خخ سونگ دی دی مطلب جی کوں کا مو کوشش دای ہر پروگرام کے جی گلنار بیگم گانا ویلی پلے کو جی زیادہ ویورس زیادتر خلق خوخی زیادتر خوخی زڑے گانے جگہ میں دی زیادتر زمون جو سونم جگہ میں دی گانا زمون زیادتر ینگسٹر گیم مرگلی زمانہ سے شد پہ ہیں جگہ جگہ میں زڑے گانے خوخی لگو لی متاد اخ پلاغا تو پلا زڑے گانے وار زیادتر زور اولڈ از گولڈ نا زور لگا زور دور گئے ہیں زور دور خود نیو جنریشن نیو لیکن مطلب سونگ مات ہمیشہ اولڈ خلاگی اور بل سادہ کیمرے سادہ سادہ کپڑے بالکل یار کلا کلا یہ یار سڑا ہے سٹین تر لاشی اور رست تو وقت تلاش بے مغا یا دونا مغا خبر ہے فریش ماحول نم پتا خبر بیمارتیا ہے نہیں کہ انفیکشن نا سن نہ ہونا الودگی ہو نہ انفیکشن ہو بس تازہ ہو بدی اس کا اور بالکل او بے یو خاص مہمان نوازیم دے خبر بل بگے دی کہ فائدہ نہ رکھ بل سمجھ ما بل خبر ذہن ترا نا اس خلق زینا موٹر لگی دی بگور کی سہولیات موجود دی بالکل دی کہ بتاو چے انسان بل کے مطلب لگوا کو موشو کنا اگر زیت تر کو نہ بنز دینو کنچے نہیں سر بالکل بلر لر نہ ودار تو اور بس دغا بڑے کٹ مزل بے کو بیا جکن دور نہ وقت پیو شو گپ شپ دماغ بے فریش شو نہ ڈرو کہ بتو تو نام داخل خلاص بالکل خاص کر یہ ٹولا و جمع شاد لگوا سورا فیمیلز ہوتا نا یہ ٹائم زور ٹائم کے دو ار یو کور نہ بو دو دا یو یو فیمیلز برو تو بو لاڑ بو شو دو بو بو ڈا کو لو بے خف گپ شپ خ ٹائم بو پاس ایکٹیویٹی برابر ایکٹیویٹی بالکل نہ بھی مرے ہوں نہ چیشی ہوں بالکل بس تب ہے جیرا بس نن دورے خرچ تیرا کل جون نو مسعود خان بالکل نہ بلیک اینڈ وائٹ ٹائم نہ وہ سہولیات تم زیادتی ہو ساغا شان لگا خبر من یو بل من دا خلق چھ گمی سوشل میڈیا دون تیز شے بالکل ہاں چے یو بل ٹائم در کم ورگو دیر کم ٹائم اور سوشل میڈیا برے کہ مو دایو جو ٹھیک دمو سرا ماشاءاللہ اس پر سوشل میڈیا میں دیر خخ معلومات ہم دی خخ پیجز دی ٹول خا انفارمیشن مت ملے گی لیکن دادا جتا خپل مرګرو نه لغون ډیر گیپ راغلو فاصله ورته راغله بالکل بالکل زين موبایل نه زیات چې کم دی کنه ټي وی له خو دې باندې کپ لګو کال درا سره جی السلام علیکم وعلیکم السلام زما خو تاسو شنو او دا کوم زره جناب نجیب چې غزي خبرې کوي نجیب په خیر نجیب بھائی السلام علیکم سر په خیرونه وعلیکم السلام سنگ حال دے مسعود تو سنگ الحمدللہ نجیب بھائی تے سنگ خے جوڑے ٹھیک ہے فرسٹ فرسٹ ماہ طرف نہ تا جشن آزادی مبارک ایڈوانس دیر مننا استا سدی ہم دغا د آزادی د خوشحالو د غلو رس چ روان د استا سوم دیر مبارک شي خیر مبارک نجیب بھائی تھینک یو ویری مچ یار
भाई वतन में तन तन में वतन दे जी, वतन में तन तन में वतन दे और तन पवीनु भाई सातम तर सोचिए मां। वाह क्या बात है नजीब भाई, जबरदस्त नगर जी माते अटकले नन बखवा करना नजीब भाई। लेकिन ता शायरी दराना शायरी नजीब भाई मुंह ना होने देगी यार, मुंह तो मुख तक टाइम रखे दे भरेगी, मुंह तक होने दिया नहीं देगी तारा था मेरे दाख दिमाग पर शायरी ना था। हां और तर तर शायरात भी लागो शायरी मुल्क दे याद खड़ी आओ मास ता सुदा खबरवाना दगा प्रोग्राम का दो जी जी आओ यो हक दौर दनन दत बनी मैच टीम के दरे मैच ते तकरीबन करा जी जी परोजा के नूरुल बशर से दब एमा पखवा के नास्तो। वाह क्या बात है सही जैसे वहां नास्तो नजीब भाई दनन जई पर टीवी बांधी विनमा बिंगा व्यूअर जई गोरमा खपल प्रोग्राम सासु खवा नजीब भाई दा तो बस मतलब आपकी आंखें खूबसूरत है ये कह सकते हैं आपकी सर। इस्लामाबाद मैनेजमेंट और मशर कामरान राजा से दगा शांति चिन्नौर सुम्र हम जमंगल तक मशरान दी तक मैनेजमेंट है नुदा हुई टूर दगा कोशिश भी मुसाफरों पारा पुख्तनों पारा दास फैसला प्रोग्राम उड़िया हुई कोशिश भी ब्याह प्रोग्राम चिदे गवर की एंकर्स था उस ब्याह एंकर्स चिदे दा जिम्मेवारी जुड़ी की चाहिए सुम रख को लेके बस अंदाज रख को ले गई क्या दादास्ता से जिम्मेवारी है चिता से बस कम डबल चिदे दा प्रोग्राम पेश कर दारा था नजीब भाई मुंह अंदाज है संग दर्द वाला मुंह द्वारो अंदाज कोई मुनफरिद है डिफरेंट है द्वारा। हाँ बिल्कुल अंदाज मोडर खत है खुबाजी वक्त कितने पे क्यों दशी हाँ ना माखूब कड़ा देना बिल्कुल रेडी रख लें मर्दा नजीब नजीब भाई जी जी बेमाना नहीं उसे तो बोतले वाल मदाम गोस्ट विलेज चीवो तो वही ये रिदुन के जरे सड़े हुए रहे तो पहले टीवी देखा तेल सिकंदर हुए रहे तो हाँ नो दानो बलागानी उद्योग तो वो खुद ली के ना आओ क्या ना नजीब भाई दारा था प्रोग्राम बारे के माशाल्लाह प्रोग्राम संगी वाला की दर्दा था दर्दा प्रोग्राम स्टार्स प्रोग्राम से देख करे कोशिश संग माता स्तव्य ची मशरानो दाग कोशिश भी ची लेकिन मुसाफरों द पुख्तनों द पारा जी जी बिल्कुल प्रोग्राम होने चाहिए आगा रवड़ी लगा आगा प्रदेश कल रवड़ी चीज पंजरिया जमंगा चीज लगा मंगे दे पेश को गना पेश को उनकी हुआ जी बिल्कुल नो उस तासु चिदे लगा कोशिश पे दुमा बतास तुदायो ख्वास्त चीज तासु नन चिकन प्रोग्राम तासु कुन रवान प्रोग्राम चिदे पकास जगह बेद नन दे प्रोग्राम ना खेस्ता भी है तासु तो चिकन प्रोग्राम होने दी कोशिश कर कवे तासु अखुली प्रोग्राम होने दी ओ लगा तासु द्वारा चुके नवी नवी एंकर्स जी के ना नो लगा प्रोग्राम तासु खेस्ता दे खोज दो ऐम चिले का या मशवरा वा मिदर तुदाय भी चिले का बिल्कुल हाँ बिल्कुल बोले सर बोले जी जी अनुचिदानवान प्रोग्राम चिदे पागे की तासु दनन दा प्रोग्राम से कम करे दे नुदा चिदे तासु पेमेंट्स की उगू रही पदी हफ्ते की चिदे की कमी गलतियां ने भी अगत रही उबासी अबे प्रायवान प्रोग्राम चिदे अगर दे नुर खेस्ता के नुदा खुदा का कोशिश थे आओ पदी वक्त की जी सुम्रा मुसाफर दनाड़े पर गुट गुट की जमा आवाज और ये टोल था दमीन और खुरुस डेर डेर सलामुन वो उड़ान देखा करीबन जबरा मची नदी लाख ओवरसीज या बाहर मुल्कों की जगह मुसाफर چدی د پاکستان اسف ټیکنه هغه د خواري کوي مزدوري کوي او بیا هغه د سرمایې چې د پاکستان ته لیږي لکه دا په 3 جولای کې چې دینو دا هم یو ریکارډ چې دی هغه قائم کوو او دا سی لوی سرمایه پاکستان ته ولېګل نو پاکستان په ترقی کې د مسافرو ډیر غټ کردار دی نو دا ټول مسافرو د خوارو ته د سختو ته د مزدور ته زموږ ډیر سلام دی ډیر مننه نجیب بھائی ډیر مننه تاسو خپل خپل خبرو دو ملکی دا سلماس تی سید نواب شاہ چدے دے ہم زون کے دیوال دے دکوز پیراج سر تعلق سے آتی اور سر اسفندیار خان ناس تے نو زدی دے طرف نہ ہم سلامون زان تا والیکم السلام بیر امان نجی دیر امربانی اسول خان دیر امان نجی بھائی تینکیو ویری مچ
داو نجیب خان خوش نجیب چرن نجیب جے کردے فنی پرسن دے نائس اور ہمبل پرسن دے یار آئی لائک ماشاءاللہ ڈیر زمون جی کمنے ہوسٹ اور مو خاص قریبی ٹی خیبر سینئر ہوسٹ اور ماشاءاللہ دے سر جے ما کلا ملاقات کڑے گپ پہ لگو دی مانی مسعود خان ہاں زے ما کنے جگہ نہ خدیو پر اور دا مستم نے نئے انداز کیم لگا اور ہاں قدر مند کو تن کو نہ سونگ نہ مزے والے ریمکس کیم زمون نے مسعود خان بالکل یار ما خدا امدا خبر اپ کلا ما ایرو مینا مارو تے ما شاء اللہ سنگے نور البشر نہ سندر دے خوش کر بس سنگر دے خوش ہو ترا ہاں سر نہ سندر کھاوا یار دو امدا ہوئے سندر کھاوا سندر کھاوا لگا غور سر ما قتل تے جے غور سر جے میں تو بالکل تا قتل جے یار بھائی نو میں سب بدل لگی یار اپ کیوں میری وارڈ لگانے کے چھوڑے بس نہ آواز دے خوش آواز ہو یار بیسٹ آواز بالکل بریلینٹ آواز سنگو یہ نہ ہو خواستا ہو بالکل تم خا سنگنگ ہو گا نا خموس رکول دی السلام علیکم السلام علیکم ہاں پاکستان نہ کولو یار خا پاکستان نہ کولو یہ ٹرائی ہو گیا یار انشاءاللہ ملو بش ٹرائی ٹرائی اگین مسانہ مو تو سارا ناس تو فیلال ٹیم شتا مو سارا خیرہ سارا خموس اتھانا نو گانا خوا گانا بالکل بریلینٹ وا اولڈ کمچے گانا تا پلے کڑا اینا بے دال نورم خوا نورم ایڈوانس ہو گانا خدا وا شنو ماحول بالکل دا یو نیو اسا دور ہو دا نئی جگہ میں مطلب دا نیو جنریشن گم دور دا ما وہ گانا وا ہاں گانا نگن رکھ کو دغا خبر سنگ مون زڑا نیو نیو ینگ یو یار دا ونے سن اور دن تو سوچ کے تیرے گانا ما جے سنگ تا اے کی دشی مسعود دا اولڈ خبر اے کی دشی مسعود سورا ایج بوئی نو دورا نہ ینگ جنریشن والا ہم دا سونگ دے اوبلدار ته مسعود خان تا پرشه وی چې کوم ده سی او دا زمونږ فیملی پروګرامونه ګوري ستا فیملی بالکل نو زیات پکې شوک سره چې کوم ده څو خوشالي ده چې ستا پروګرام چې مطلب ایکسایټډ وی یار ما چې کله پروګرام شاړي نو ما ولې سیو ډېر خو ایکسایټډ وی اوبه ټولو ته یې مرګرو دا فون کوي کوم چې ریلیټیوز دي کنه فیملی ممبر دی ای بای ګیټ ریډی مسعود پروګرام سٹارټ کیدو والا ده او بالکل ډون ډیسټرب می خلاص ا بس چې کله پروګرام شاړي ریموټ لاس کی بالکل وردا ناس بای ولې سیو لګو اوس ناس تی پروګرام ها بالکل هلو ابو السلام علیکم میرا پروګرام وی کوئی اچھا لګی کنه تا بس اچھی کمنټس کرے میرا ٹھیک ہے جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی زما خو غرو سره سنو نو کم زرا یو خیر بشر سواد من گوری نو سواد من گور ماشاءالله جی څنګه تاسو جی خیر بشر وای خیر دې شکر دې طبیعت مخه دې ماشاءالله سواد نو ډېر خولي کلی نه موږ هم نه کال کړی دې موسم څنګه دې یخته خپل څنګه خیر موسم خو گزاره ولا دې چې باران مرن پکې نشته جو ها یمې دا ہا گرمی ہے بس وقت کم گرمی ہے او یا کہ بارن نہیں جاؤ گرمی کنا دتی ہا سنگ زمین پروگرام تنا سے مزے تے لے او مزے ہو تیرو جی تو ڈاکٹر نے وقت میں اپس تکڑے کر وہ گانا پک دل میں اور رہا کنا ہا جی دتی لے ماوا ہم وقت میں تو ویڈیو مان دتی لے گانا دو تو ویڈیو دو دیدن فلم اوکے ہا دیدن فلم اوکے ڈاکٹر نے وقت کیا جو بچا تو لے کر مانوں خبر آؤ زمون پروگرام نه زیارت پرزوی نه نه رزمانی وی پاکستانی ټایم د ونی مونوالی اتنی بجو پورې څنګه نه لایو وی تاسو دوبه سټوډیو په دې ټایم باندې دا شانتي ما ته پته وره ګرمه ته پته نو بیا ما وی چې دې خو ورخ شو پدې دا ریپیټ کین کته شه مو پروگرام تاسو ریپیټ کین کته پاکستان کې ټیک تا 12:30 بجې ټایم کې دا مسپخین ټایم لاګي ای ټایم تاسو غوړی دا پروگرام ریپیټ کین کته شه دا پروگرام ها دار دوه چې کوم نه مشرا 14 اگست روان دي نو ستې تیاری په سواد کې او د خپل ملکي اوسه ماشاءالله نو ستې تیاری شروع دي زه ته وځي دا لکه د خپل مرپور داخله پروګرام کې په کورونو باندې جنډې لګې ته موټر سایکل باندې بغاړ باندې ها جی او چې خلکو په کوم لکه بیسونه لګوري دی ورته ولا کاو دا ستې تیاری کړی دا کنه دار دا تاسو ستې تیاری ورته کړی کنه جی بالکل
کال کټ شو کال ڈراپ شو آئی تھنک جی بس اتھاندا پاکستان نہ سواد نہ ګوري پس وخت کې موسم لږه ګنده لګو دا ګرم یار بس ان شاء الله دا کوم چې اند دی کنه دا اگست باندې کې دین آباد موسم به خوش او به سواد منګورا دزي خو به موسم ډیر ہوتا دا بس سواد فیمس چی شری فروټ کې ډیر فیمس شه آئی تھنک سیب دے کنا سیب اینڈ او ہو کیا بات ہے فروٹ چیوی کنا سواد والا شلدالو تلے ما باغونو گرزے دلے ما رو شکو مو چاکو پر اثرو ہاں پر خمد دار التا آڑو کنا ایتا آڑو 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 بلکل آڑو او دیر فیمس آڑو دے سواد دیر خکولے دے بلکل آ قدرتی اتا وقت خبر آکولا جتا اس پروگرام برے گئے چاہتا تسو فیملی کے خاص سوک پروگرام نا گوئی ہاں نما داویر لسو والی سے خبر آکولا میں اس پناستی سمدر نوتم دیر سلامونا صبح کے ویل والے جی وایا جی بس دو دائیں پلے شبے کے وردان جی حالا بو ٹھیک ٹھاک سب ٹھیک ہے میں اور نور البشر اپنا پروگرام با کر رہے ہیں ماشاءاللہ بڑا مزے نا پروگرام ہے تسی ہر جمعرات دے ویکھو تھوڑا بڑا تھینک یو ویری مچ تھوڑی سپورٹ نا تھوڑا پیار محبت نا اللہ تعالیٰ تھوڑا ایمی خوش رکھے تے نور البشر میں نال ہونا ہے ہمیشہ سی ایک دنیا سپورٹ کرنے ہیں تے ایک ہی دنیا لڑا پروگرام بیڑا خوبصورت پروگرام نے جڑی خوبصورتی اڑے دو اڑے نہیں وجہ تے کوئی خوشی تھا نا بس خوش ہو لگے خوش در تے کم دا کم جو تے دا ہن کو جواب دے ماں ہن کو لگا تھا پکی لگی ہوندا کور نا ماں کو خپل کم جواب دے پختو دے ہن کو خمائے زکڑی دے ہن کو نہ ہن کو لگا مطلب کور کی فین کی ہن کو نہ ما اصل کی کوارٹ کے مکس تھا مطلب کوکٹیل جب دے یار دا بدرتا ہے جی مطلب پختون چلی گی ہن کو چلی گی پنجابی و مطلب پانچ جب رہے دی اردو والا پنجابی والا انگریزی کو حساب سے کہنا مطلب پنجابی مرضی سرائکی مرضی اردو مرضی مڑا یار جو حرف مولا مطلب کیا کہتے ہیں آل راؤنڈر ہیں ہم نا دا خبر ابو کرے درد سے شعر میں راؤڈی سے راؤڈی شعر ہاں نن بے بو تیاری درتا ہوں شعر شعر میں درتا تیار کرے دے انشاءاللہ بالکل صحیح تقریر کے میں ہم نہ تقریر نہ پروگرام کے بکم انشاءاللہ یو خوش شعر دی امدا سرائی بھی شایا مطلب کوم چ شعر دی مغیر والا شعر دی اے چ اوکھے پینڈے رب نہ لگ دیا اوکھے پینڈے رب نہ لبیا تھک ہار کے سو گئے بھلیا اوکھے پینڈے رب نہ لبیا تھک ہار کے سو گئے بھلیا مستی دے وچ عمر گزر گئی مستی دے وچ کھو گئے بھلیا دل لگے سکھا والے غما دی آ گئی رات وچ بھلیا اندھیری جھاں کھپ اندھیرا سنگی چھڑ گئے راہ وچ پھلیا اندھیرا اندھا دا تو اے تجھ دا شروع پہ انکو کہتا ہو پختو کہتا ہو جسا ویورز نا دا کو سرائی کی جبا دے بھلے شاہ دیر مشہور شاعر ہو دا سرائی کی سپیکنگ والا ہے دا انکو جبا نہ دے دا سرائی کی سپیکنگ جبا دے اور ماں شروع طول عمر سائرہ کی سرائی کی جگہ میں دے نا اس پختو کے ماں یو تیرا کڑا دے کہا اے نو وہ مندر تا وہ ہے ہم کنا پختو کیوں ہے کنا صحیح شو خبر دے پارا دے خپل پختونوں دے پارا اچھے کبہار وی کخیزان وی پختنو تاسو سرا ممینہ دا جی کبہار وی کخیزان وی پختنو تاسو سرا ممینہ دا زکا درمن مین یم چی پختنو کے ٹولا مینہ دا دیر خرد صحیح شو کنا دیر خدا دے چکم نے اس خلق دا صحیح ہوگا نا اس بس کم چی مومی ورز دیا وہ پوئی شیش یار مسعود ہو اس چینل بدل شی کنا یہ ماں کو چینل بندی گی رہ بندی گی کال لی ہاں ہاں نا ماشاءاللہ خطا کا شان کرو پختو شاعری ادا وا کیا در انگریزی شاعری ما تب یار نا نا وا دا کہ دیٹس انف یار انگریزی مو ہے پوش میں ہاں مسعود خان چو جی ون ویلنگ سوری خبر پروگرام کے چے وقت چا یو کالر ہو گنا خبر کالر چے 14 اگست پر دے کوشش دا کہ جمو علیکم ینگسٹر دی دا ٹین ایجرز ا ون ویلنگ بیر کئی اور مطلب دا صاحب باجے سائرن وغیرہ دا مو ورتا دا ریکویسٹ ٹول نیک برکت تب دی میں خبر کو کال مون سر جی السلام علیکم وعلیکم السلام نور بھائی څنګه چل رہا خیریت ته جی زما خو غرو ته کوم ځای نو مسوي جی زه د دبي نه خبرې کوم دبي نه ماشاء الله ډېر د لری زنه خبرې کې څنګه چلې را الحمدلله ټیک ټاک سب څنګه یو ته به ته خبره आवाज ته سره له غنه تیز خبرې کې تاسو आवाज مو ته نه راسي را اخا مولا ته څنګه طبیعت مخه ده خیر جی ټیک ټاک خلا دا تاسو څنګه خیر الحمدللہ شکر تاسو پروگرام ما شرا ډیر خروان دي مخور والا هر یو ویک باندې تاسو پروگرام ګورو لګیا دا هو منصور منصور از کالینګ آی تھنک هیز نیم از منصور یا یا منصور از یا او منصور دا زما رور دی ها منصور ولا بخیر بخیر څنګه یا وای څنګه چل خی خیریت ته خبر لای ما شاء الله ته خیر سرګه بس مو دا اوس لاس کوم تاسو پروگرام می کتل مو تاسو له غونډه کول بوته وګو ملويدو نه ډیر لیر دی کول وګو پکاره له غونډه وخت وخت نه خو دې کړی دا غو ان ټایم دی تا کول وګو مو پروگرام کو ادمی دو دی یالا خیر تا لی تقریبا هاف اور نه تل کې ام کو ان کال دې لګ بي دي راتو تاسو منصور نه ا منصور خدار ابو منصور بھائی ته ما زل ستارور دی رور دل دګ ناسته مسعود خان څنګه دلګ یا جن پدې ماشاءالله پدې غټ سټیج مې ناسته تاسو فیلینګ لري
بس دا فیلې کوم آزاد شي مخ ور باندې شي فخر کو تاسو دواړو باندې یو باندې تاسو دواړو باندې فخر دا مننه جی مننه ماشاءالله تاسو یو پروگرام د څه خسته روان کړی دی کنه جی دا مو دې پر ټول پښتنو دې پر فخر هغه دی آ بالکل جی تاسو باندې ولا مو دې عزت فخر نور مسر باندې ولا نه دي دام تاسو له خبرې کوي جی جی ضرور بالکل ضرور ضرور کوي تمور بھائی خبر کوي تمور بھائی کا غزونه دی جی السلام علیکم نور بھائی وعلیکم السلام زما خو غره وسنګه خو ته بتونه خدي برابر یو خیریت جی تاسو خیر بغوت خیر نه خدي اسوخانم خدي السلام علیکم تمور بھائی په خوونه خپل پروگرام لګر دا هر کلی وایو مننه مهرباني خیر اوسې صحیح صحیح غواړی په پروگرام باندې کې بس پروگرام خو شکر دې خسته روان دی او سبي وا تقریبا وا مردو نیمه ګنټه نه د تنتا حقو کلونه کو کوم لویږي دا نه خط ته ماشه خپل یو خیر ډیر ښه شاعری کنه نو څه ښه شاعری دې تیار کړی دا کنه بس یاره یو شعر به تبیم د 14 اگست په باره بالکل بالکل ضرور جی راځو خو ور شو خیر په دماغ زو راځه ضرور یاد کرایا کې شعر ورته وای سوال اپ ویر شو رنا بس نور خیر او تیمور بھائی رنگ ٹائم گیر شو کنا اس فقار دے دی ٹائم تا دو دے شروع مو دا ایلیا جو اف بے مکے نور میں انرجی دا غلی وے سنگے چت و دے شروع تا تیار کڑی یا کنا مو دوڑو منور بشار ما دا بالکل انرجی دا آرام تا رہی چاہیے تیار کرے اور مزدار شہر خوب اسا 14 اگست مبارک کیو خو ہر نہ پو ویر شو یرا اس والا سو خال نارمل کوم شیر یا کرے دے نہ مننا زخیر دین انشاء الله نیکسٹ ٹائم بھائی ڈیڑھ ڈیڑھ مننا سو کال کول تیمور بھائی او منصور بھائی ڈیڑھ ڈیڑھ مننا ہاں مسعود خان اگے پیش رکھ ڈیڑھ مزہ کرے تا فیم نہیں سن ماشاءاللہ کے پیش پورا گئے نے خدا جی پروگرام ٹائم اوف او دا ہما یا کن یار دا چوس اس اس چ مور دا کلا ورا طبیعت جوڑ شو نو ویور سر زخ اول تا خوشال کو اخر کے خدا من دما کو مگر یار دا رون دا گورا بیڈ نیوز تر تو اخر کے پروگرام اینڈ کے زوی مدد چل لگا نا دے اخر کے میسج سو ور کول کھوڑے نو ور کوا ہاں میسج بالکل اخر کے ما دا میسج دے ٹول ویور دے پر کم چ مینوال دی خاص کر چکم منگوری لائیو نیخ پنے غنان اور زبر دائم چیرا گورا 14 اگست را روان دے جشن آزادی ریز دے کوشش کوئی کنا جی خپل ملک سر ڈیرا مینا کوئی ویلے جی ملک دے نو مویو اور ویلے دا ملک چموتا میرا شاید دا غٹ کو رب مطلب دے کہ من ٹولو مشران و قربانین شامل دی اور بس چی تیمی خپل زان ڈیر خیال ساتائی اور چی تیمی شاد و عباس ہو سی اینڈ خوشحال ہو سی ډیر ډیر مننه مسعود خان استا او زمونږ چې سورم کتون کې دي قدرمنو کتون کو زموږ په اخر کې دا وایم 14 اگست روان دي ماشاءالله تیارې ډیر زیات شروع دي په دنیا په هر ځای کې دلته کې مونږ چې ګمنه قانون فالو کو او پاکستان کې زیات تر خلک چې ګمنه ډیر زیات اوور شي نو د څنګه چې مسعود بھائی خبرو کړ پروګرام دوران کې چې موټر سایکل باندې لوګو د احتیاط کې بل دا خوشحالي ده خوشحالي نه غم مو جوړوي ځکه چې خوشحالي د آزادۍ رز ده نو ډیر خو خپل ریلیکس سره جنگ جګړو نه پکې ځانو ساتي ریس نه پکې ځانو ساتي او د خپل ځکه چې انسان ډیر قیمتي یو یو ایسر چې په ژوند تعالی خدای پاک یو گیفت درکړی ژوند نو ژوند نه بچی کم دی لاس نیو انځه ځکه چې خوشحالي ورس کور چې په فیملی باندې نو قدرمندو کتون کو زمون د پروګرام ټایم چې کم دی سر ترسی ان شاء الله په دې ورځ باندې بیا ملاوي کو پل هوست رور مسعود خان اور بشلور کی اجازه الله پامان الله پامان